السلام علیکم حجی صاحب. وعلیکم السلام. کیرے جی کیرے مہربانی. خیر خدا کرے اس پی صاحب سنگ بڑا پیخ ہوگا. حجی صاحب دا سلطان اور دا گلشیر دشمنی خود ڈیر پریشان کرے دوارا رخت قتلو لکی گی وینی بئی گی خو پیو بل رپورٹ نہ کئی چرتم چی یو بل تا مخامخ شی خو مل تا دا وینو بازار گرم کی. دا پارا خود را غلی مجید سیب زما پورا پورا یقین دے چاگی دوار استاسو مخی تنشی رات لے پا خدای بشی و پتاسو بشی چه دا سلطان او دا گلشیر دا روغی سے چلو کئی زکا چه قانون نور طور سر جڑول نگواری. وی خدایا وی زما دا وای خانجی را گوره زبا دوار زاوانا آسنه به خبر ندا دا بدماش دوان خدا پشکال باران ده چهو والی دو نو سلابون را ولی دبایی جوڑکی او که خالی او غرم بیدو نو مخیره پی خپل دتر یخی روری زده تا پوس کن چستا دا زامن انسپیکٹر سے تچرتا دا چرگان چوکتا تلے حل تا پا زرگون و چرگان دا یو بل دا چرو لاندرا دی خوفت اینے لگی چچاڑا راہ کو والا سوک دے اس سوکم دا نگواری چیدہ ہوئی پا کورکی نے ماتوں بھی خودو افسوس خبر دارا چیدہ کانون گنڈا تم را کمزور شوا جاغتا اس زمان دام سا ضرورت پیشو قانون کمزور نده حجی صاحب مجبور ده که زمان پا لاسونو که ده ثبوت او ده گوید کرده نوه نو ما با دیر مخ که پا گلشیر و پا سلطان باید ده بدماشه دروازه بند کرده وی. یاد گل د مخل لري شرقي با یاد گل ویخ کې پخپله ته ازغېشا ز خاطر د نور خاطر کول نشم اے رقیبه که پوهېږي نو سړی شا. مخی اشکان می نخو خیگی خیر که نخاندی نو لکھونتی مسکیشا تمڑس پشان تنگی وخل خندی یارانکی یا کی در اویاس مریشا
تاکی را نکرلو جام زکا خیره کرم دک جامون خدا دادا لاستویشا او که زما دا غیر جی تمال رغواری ما تو آیا ملمد میخانیشا زخان خلیل خان بریتا وای کہ پجیب کے دی پیسی نوی خلیل خانا کہ پڑک بازار کی روان بازار ندے تاسو خیال دی چیز صرف پیسو لگڑی گم ندم وای ستا کنزل مکو خلیلا خلق خوب وای تخو موایا زکا چه ستا سر مینه کم مینه؟ واح
د ګنګوګانو په شنګار کې مې دا نوي ټپه واورېدا. د ګنګوګانو په شنګار کې او د ټوپک په ډزار کې هیڅ فرق نشته خلیلا، هیڅ فرق نشته. دروغ، بالکل دروغ. ګنګوګان خو د یو بې وسې ښځې مجبوري ده یا فریب، او ټوپک، ټوپک خو د پښتون شان دی شان. د ګنګوګانو د ټوپک دا جنگ تر ډېرې مودې داسې شروع دی، اوس په پته لګي چې دا جنگ به څوک ګټي. نن نه پس زما بالاخانې ته سرره ټوپک رانه شي. بخیر جناوالا، بخیر. حالکه ډیره موده پس راغلی، خیر هو که نه؟ خیر دی سلطان شاه، ما وی ستاسو هغه امانت دی چې تاسو سره ورسو دوال. حالکه په واده باندې پوره وختې ودرېږه، اوس ته چې لږ یې وکړسو. حاجی صاحب، السلام علیکم. حاجی صاحب. وعلیکم السلام. سلطانہ، دا ټوپک خود ډیر خو پیدا کړی دی. او کنه حاجی صاحب، هغه هوښیارانو متل کړی دی چې یارش نغری ساته او وسله وسله انګریزی ساته، بیا به دشمن ته چرې په دشمنی کې پاتې نه راځي. اخیر تر کمه وو په دې دشمنی کې د بې ګناه خلکو وینې بهې. اخیر تر کمه وو په دې دشمنی کې په دې ځمکه تر انسانانو غوښې خورې. اخیر تر کمه وو په دې دشمنی کې زموږ تور سرې کونډې کېږي. زه که زه غواړم سلطانه. بس که حاجي صاحب، بس که. زه ستاسو په ټوله خبره باندې پوه شوم حاجي صاحب. زه به ستاسو د خوشحالۍ او د امن دا جنډه په خپل سر باندې ولګوم. خو ګلشیر، ما ګلشیر سره خبره وکړه، هغه تا سره روغ کول ته تیار دی. اوس به تم سوچوم. دې کې د سوچ څه خبره ده؟ په خو کارونو کې څوک سوچونه نه کوي. او کنه لالا، دا حاجي صاحب خبره مون ته منل پکار دي چې زمونږ زړه دشمني په دوستۍ کې بدل شي. او کنه، ته خو غواړې چې دا دشمني دې په دوستۍ کې بدل شي، ستا سکرتې بیا شروع شي. څه نه خبر یو کنه لالا؟ څه نه، د دشمنۍ نه مخکې به چې د ټېلیفون بل دېش دېش شپېته شپېته زره روپۍ راتلو، هغه کاتاو بیا شروع شي. هغه دې رالو. زه ورځه په بچې، ستا بیا بله شوه. هلو هلو، داسې کار به وکړې؟ سبا په کلي کې د سلطان او د ګلشیر روغه ده، ډېره لویه جرګه ده. ته به خپله ټوله رسۍ هلته بوځې، ګوره چې چېرته ګډوډ نه شي. اوکې سر.
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زما خوگو غیرت مندو دشمنی یو داسی ناسور دے چی یوزل چاتو لگی نو آغا دا جن نا توبہ گارا کی خز پکے سر تو رشی او معشومانان پکے یتیمانان شی او دا دیرو دیرو ظلمو پکے وینی اوبائی دا خبر یاد ساتل پکار دی چې الله تعالی د دې پاک ازمکینا موږ ټول انسانانو ته رزق را کوي او یو ورځ به هم د دې ازمکې رزق موږ ټول جوړیو. دا نننۍ جرګه دې لپاره راغونډه شوې ده چې د سلطان شاه او د ګلشیر دی په خپلو کې روغه وشي او د دشمنۍ دا لګېدلی اور دی همیش همیش دپاره مړ شي. د جرګې فیصله همیشه د انصاف په تله کېږي. د سلطان شاه څلوېښت تنان د دشمنۍ په دې اور کې سوځېدلي دي. او د ګلشیر په خاندان کې دیرش تنه دې دپاره ګلشیر به سلطان شاه ته د یو سړي په سر پوره پنځه لاکه روپۍ تاوان ورکوي. ولې ګلشیرا تا ته جرګې دا فیصله منظور ده؟ آو حاجی صاحب د جرګې دا فیصله ما ته منظوره ده. د جرګې کشرانو مشرانو وروڼو ګلشیر خو د جرګې دا فیصله منظوره کړه. زه ګلشیر ته د خپلو کسانو وینه معاف کړه او د روپو هغه تاوان مې هم معاف کړ. یا الله ستا لاک لاک شکر دی چې دومره غټه مسله دې راله حل کا. اوس یې برکوټ شانتې مسله ده دوا ده. یا الله اغم هلکی ودم مسئله خان لور زمونگا مسئله سا دوم روانه مسئله نده چه حل بشی. لاول بزخ پل رونا او خپل رونده رضا کم او بیا باغوی ستارون رضا کئی بیا بات زمان ناوی جوڑه گی او زب ده بسر جوڑه که پل گورتا بوزم دا کور عزت چه پا حیا عزت که د کور نه رخصت شي نو ډېره لویه خوشحالي. نور څه کېدی شي رونده؟ خو زما دا خوب پکې مه وایه کنه لالا. نورین به ما سره زما په کور کې ډېره خوشحالۍ. ټیک ده رونده څنګه چې تاسو وایي خو ما هغسې به کېږي. خو ګورئ چې نېټې لبه زر تر زر راځئ. د فکر مه کوه ګلشیره جانې به زه نن د واده د سامان لپاره پېښور ته ولېږم.
دا فیصله مونږ ته منظور نه ده لالا. که د نورین ډوله د هغوی کور ته لاړه نو مونږ به ټول عمر د هغوی په مخ کې اوچته خبره هم نشو کولی. هم د هغوی سره روغه خوکه لالا، خو رشته داري ورسره نشو کولی، هېڅ چرې نشو کولی، هېڅ چرې. لالا جانې، ما ته خوسم د هغوی په دې دوستۍ او په دې روغه کې دوستی نه د ګوته ښکاري. ګوته پلیسه زما د لاس هم پنځه ګوتې دي، او د هرې یوې ګوتې خپلې خپلې ګوتې دي. د ګوتې جواب په ګوته ورکول زه ډېر ښه پوهېږم. کوسم تاسو زما د فیصلې نه انکار وکړو نو بیا خراب گاڑی آخر کم پلان گواگا جو بتا سو لکھا دا تنگا را غور دے دو سوشو زما خیال دے گاڑی انو خطو چلولی
شپبا اومدل تیرونو دلتا مجبوری دا تسے کارو کا چت گاڑی کے سملا او زبا دل چت بہار زل زے او گورا ما زتو دے گاڑی کے زا ودشا دنیا سلی اکڑی دی اس الزام تما لگے اگر جانے اگر جانے خود خار تلے دے وہ خار نہ سو دبئی سو دبئی اور خلیلے دے خبر چاہ خلیلے چرتا
علیکم. وعلیکم السلام. او چانی دا تو چرتے مونږ ټول دلته ډیر پریشان یو. معافی غواړم وړاندار گاڑی تا خراب شوی دی. بس انشاءاللہ اوس روانېږم. مونږ دلته د واده ټول انتظام کړی دی او لالا دې درته ډېر څه غوسه دی او له خیال ساته موسم ډېر خراب دی په لار کې چېرته فضول بریک ونه لګې. لور دا انسان په شکل کې فرښتہ دا چاچ بدمعشان نه زما عزت بچ کو او بیا یې ټول شپه ستا د عزت سره په خپله لوبې وکړې. غلی شه بې غیرتا غلی شه. زه قسم خورم چې دې جینې تاسو څه وویلو بلکل ټیکې وویلو. اوس ستا هم قسم خورم چې دا جینې بلکل پاکه ده. زجینه کور تا زا اوز لے گا لیلا منگے مات شو که مات نشو دز لارو کم جنه چې د کور نه شپه بار تېره کړي هغه مور او پلار دپاره پیغور جوړ شي د ټول عمر پیغور نه ستا مرګ ماته غوره ښکاري. چوندے پری ندی چوندے پری ندی چوندے پری ندی او گلشے گلشے براسل خودے خبر سا عمل کئی نونن خوبا زانو وجنی یا با ما ملکی ما ما سچ سکیگی داغی انجام تا خو ما غاری خیدا خود یو بیگونا تو سرے تا بدنامه مرگ هم نشم برداشت کولے تا په پاکه لمنه لګېدلې تور داغ لرې کولو دپاره زه به د خپلې مینې قرباني ورکوم. زه به تا سره واده کوم.
خبر پختو سر خوڑے ہو زما لاسونا بند پبند تڑے دے چپکو راگلے دشمن تو ہوں باقی زما پختو بے پختو شی دستا سو ننت کوم چه زما دا کور اوزے اوزے
جانیا ما صدا سے غد کارن دے کرے جسے پہ اخبر زان ملامت ہو گانم ما خود یہ مجبوری جنہی پسر دیتے صادر آچولے دے پختو ہمیں گڑھے دا پختو اما دا پختو دا پرازت سرم بیلم پروہ میں بینش دے تو زبا دا اخبر کور پیکنے دم زد مکہو بچے زتا سو روزا پار اخبر زان سرم بوتنل غوارما او کلش دا اگوی قصہ سرشی نبیا باو نو بیا وز خپل رور لکه د بګیلی مرز خپل کور سره ولم دا سر ورتول نه خورو کله را پورې مخاند او اجی صاحب ور دا وی ټوپک غورځي نو پټاکي زمون نه ټوپک هم نه غورځي انتظار انتظار زستا منت کو مسلطانا داما شمان تماس رو لے گا زب دخبل زان نم زیادہ دی خیال ساتما جانی او لیلا تو وہ تیار سی باہر آجی سے انتظار کریں چرتا گلشیر آجی سے تو نقصان نہ رسائی آجی صرف دخل کو پما میں لکھے صرف دخدے دے یری اور دخدے پما میں لکھے دخل کو نہیں یری خبر دے یری نہ دا آجی صرف دے عزت تا امنگ ستار ڈیر عزت کو دوی لبل چا پناہ ورکلے ہوئے نمان با غم ور سر قبر تر سوالے ہو تو بیا گوری ستا سور کی داو سور کی اور چے چرتا بلے گی نو لوگے ہمال تنخی جی آجی سے تا خوز امنگ دشمن تا پناہ ورکا خوش کلا ہم آگی ہو ددے کرخنخ پیلا وارو لے بداریو دے جوان آخری روز وی آجی صاحب آخری روز توپک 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 آخر تو زمان توپک پسی والے لگی دلی دا سکاری کہ تا زمان پسر پیسی اغشتی دیر اس پک خبر دو که خلیلا کلشن دم ضرور دا خود سودا گر ندا چی دا خپلی منی سودا بو کی اتا صرف او صرف ما دا وقت ما شکا ہے آو مینہ مینہ خوز صرف او صرف دی توپک سرکو سفار سفارہ تولینے کہ مرازہ دلتا
دالا تماش بین دیر او مالا ما شکیر ری ما شکیر ری ما شکیر ری ما شکیر ری ما شکستا و بودلا دل جانی زمرا تا دا خوزان وجل پکارو جان با ملکم گلشیرا خود دل علاو دا جانی دا ملک نا پس خوص بی پس رو دارمان دے چی دو مال خوی پا گوتو راکی پا گوتو دارمان با دی زفو رکم زی با در تزو خیم او سرگی بارتا تسرے کی او دا دی دنیا نبو همیش همیش دا پارا رک کی وا گلشیرا وا داسی بی در لرکم لکه نوریل پیشت خره
سوچو شبانی دیر خراب خوب میں اولی دو خود دی خبر چی جانے و لیلا باپا کم حال کی او ہو زو خود دوم روی را والا ما اوی بلکل ٹک ٹاک دی ننو سر زمان ملاقاتو شو او سبا تاون بو زمان روز رو دشا خوب چرترا زی لیلا زا خست گوشل خونیم چون دلتا بپروتیم تو وایا بیا سوکو دازا چی بار چا کرو وو خو آجی سے من دا بار تلو منی کریو آجی سے بودده مرے دازا چی بار زو سے بدماشانو لیدو چی دیو بلوینی بیائی او پچارا پوش نکی سر بارحال تاسو پا دوارو پالٹو بائی نظر ساتای کو گلشیر سیر دے نو سلطان شام دا سیر نکم ندے Bye.
ولاړې حاجي صاحب غلې ولې ولاړې تا خو زما درور او زما د روندار د ژوندي بواري اخېستې وه بیا دا په وینو باندې ولې سرجو حاجي صاحب ولې سرجو نن نه پس حاجي صاحب موږ به ستا یوه خبره نه منو ځکه چې ستا د سوري لاندې زمونږ دنیا ورانه شوه دنیا زما مثال خو د هغه جوارګر دی چې کله مې د دشمنۍ داتاو د بند په لاس نه دی لګولی خو په تا باندې غلط شوم حاجي صاحب په تا باندې غلط شوم او ستا مې ومنو دا او هم ستا د لاسه مې دا داو بېلو ده حاجي صاحب هم ستا د لاسه مې دا داو بېلو ده هم ستا د لاسه
جب یو دعا بہو کو اللہ دی ز افسوس کوم سلطان شاہ چستار اور اورندار افسوس بکو انسپکٹر صاحب دل تک کے خبوز دیر بڑی کی گی تو بہتا چاچا افسوس کے کتا سو ماتا دخل دشمن من واخشتو نو غیر شیخ کرتو کیوں نہ بچے بولی جو تک پتہ نشتا چیزا من دشمن سوک دے دا پاسا لٹاوائے کرنا پاسا سب بیگ بیگ راتا گوئے ضرور شاہ شیر دل دا دیگور را لگلی خلیلیا دا دیگور سنبال کا دیر خلال آلا اتر گئی ہلو گلشیرا تا کو تش دروج دے گل را لے گلیو او ما سر دا وہی دے گل درو لے گل سر دا وہی Thank you.
چه دشمنی پا زمانو سن سر مذکر نو تو یم پختن پټو پک ز فخر کبو ما پختن ورونو دا رشتیا دی رشتیا دی نو او چې سو پختو گجن سر بخل بیالی بے ننگے جوندوں دیو رکشینو پدی دنیا جوندن نا توب مزکوینا چی او بلانن خلاسے گے او غاڑا غٹھائے ورطا ورطل مزکوی دړه دي چا کولې زما د نیکه واده دی او هو یو خو تا چېرې سمه خبره نه ده کړې د سپي لکه خو چا سلطان چرته دی Thank you.
سو آئے لالا گرفتار شو تکے چل لے گول شیرا لکا دا رنگ بھی ولی جڑ دے زما خیال لے جوڑ والا دماغ کی نو نی دلے سلطان جو خدا پاکستان ٹول جیلو نا خپل کور گنم او تو دا حوالات خبرے کے دزان خیر گوارا دزان سر تا دا پاسا تختے تو انہا سے تخت او تختا بی دوار دا دماغ انی خلق رسے دے شکل شیرا او ستاغن دی تاغن دی خلق خوچ کلا دا پانسے نو موری کنا نو مال تا تیرا ساکت روی او کنا تا خوب واقعی سلطانا چی سا دا چاوزی تا او کزما و دمر یاستا تا چی مٹے دی کمزوری دی پا دو کسانو بدماشی نکی گی نکی گی رشتیا دی وکل شیرا بلکل رشتیا ولی چی من دویو او دیر کمزوریو او تا تو خزمانا کو پا جارو باندیو منرا گونٹی گئی تا با یو خبر نیا او ری دلی جوڑی چی دی یو ٹرک اندوانو دا پارا یو چاکو بس بھی بس دا والا انسپیکٹر صاحب دا گلشیر لالا دا ضمانت کاغذونا دا واخله انسپکټر صاحب د سلطان لالا د ضمانت کاغذونه که دا چامې خشته نو زمونږ هم سنډه شته هولدارا جی خان کلشیر او سلطان آزاد کا ډېره خدا خان
گلشن گلشن راغی توپک پلاس او غم در روزی پر آنا کی تماشه خود شپی کی گی نو تاولی تڑیلی دی گنگروگان در روزی پر آنا کی قسم میکڑی چی دا گنگروگان یو روز سما جانان با پخپلو لسون ماتای وی دم دم یار دمر شو وی دا کمی کسی سوک دستا جانان زما پس ترگو کیو گورا او ببینی زما جانان گلشن گلشن اے گلشن ما دیر بوی زم تاثر می نکوم زم رشتیا زمارون بچت پا داغی خلاس ای دشمنه که کلا مر کلا زخمی او کلا پشی سوشو که اسرائیل خلیل تا دوره دی مولد نور ورکو پا زما یو نصیت یاد ساده ای که پا دشمنه که دمتو نزیاد داکل زورت وی گنی طول عمر با هم داسه دا
ناکام ایسا پیڑ خورے چل چلے میرا تویلی دی چل چلا جو اصلا دزانا موجودہ کوا موجودہ کوا اس کا پتہ بانی تھی چل شہر ہے او ما طول دنیا روانہ کرے ہوئے تخو واپس دیشو رات لے کرا دیشو رات لے دارا تو ہوایا تو ٹوپک دیت سکو ٹوپک ما سر دی داغ گلشن او لالا دا مغا گلشن دا اثر چې د ډیرو مدونه زما یو سوړ جنگ چلېدو د کلاشن کوف او د ګمرګانو ما ته څه پته وه چې زما ضد تا د ګیدړ دښمن نه به ازمري جوړ کړي خو نن ما ته پته ولګېده چې ټوپک د پښتون شان دی آن دی ځان دی زه اوس پوه شوم چې زما رور خان خلیل خان برېتا خوېدلی دی ځکه خو نن گلشن وګټله او خان خلیل خان بیل او ده نه ما بیلا او خلیل وګټله ځکه خو ما خپل ګمرګان ته همېش همېش دپاره په ځمکه کې خخ کړل ډېر خوند دی وکړو یار دا مزه خو کله کله وي که نه تاسو ته ویلي وو که نه چې په دښمنۍ کې د مټو کم او د عقل زیات دولت وي په پردو حجرو کې نشې او تماشې د دښمنۍ په کتاب کې نشته اوس به زه تاسو ته ښیم چې دښمن ته به په کومه لار راتاوېږئ و
دوه منټه زه سګرټ راخلم. ٹھیک ده. تا ته ویلو کنا چې په دشمنه کې د مټو نه زیات د عقل ضرورت وي. اوس وایا چې عقل غټ دی او کمی. ها عقل ډېر غټ وي لالا، خو زه څه وکړم؟ که د خلیلي نه تپوس وکړي نو دی اوس هم وایي چې میخه غټ ای. خو زما عقل دا وایي چې دا هم دلته ختمول پکار دی. عقل مند د بختورو غلامان وي. Thank you.
خود تا تویلیو کنه گلشیرا چه ده یو ترکنوانو ده پارا یو چاکوم بسته یو چاکو کیا نہیں دیکھا ہوگا میرا دعویٰ ہے کہ تجھ سا نہیں دیکھا ہوگا